زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی، سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی. اوس په خیوره تیوره تې ټپې وکړي، ښار ته بانډیسی را رسېدلی دی، او هغه چې محفل په بله اړوي هغه لیونی را رسېدلی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه کوم د دغه تنظیم چې دومره ښه پروګرام یې را جوړ کړی دی، او درمان د مبارکي وایم د کتاب هر څه رانه خطا کړه، خو عزیز لالا په اجازه باندې څو شعرونه درته وایم، څه نوي او څه زاړه. نه ودم داسې نه پرېږدئ، زاړه به درته ووایم او بیا به درنه ځو. ځکه یو 3 شعرونه نوي دي چې د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه، تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه. د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه، تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه. د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه، بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه. د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه، بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه. او د ورک شوي زړه د رګي چا رانه کړه، په جومات کې مې اعلان هم پسې وکړه. او غزل دی چې توره چې تیره له حده زیاته شي، ډېره زخریله شي خو زر ماته شي. توره چې تیره له حده زیاته شي، ډېره زخریله شي خو زر ماته شي. او حسن ته که درد د بدنامۍ رسي، مینه دې یو 2 قدمه شاته شي. حسن ته که درد د بدنامۍ رسي، مینه دې یو 2 قدمه شاته شي. او خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي، ماته دې په مینه کې میراته شي. خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي، ماته دې په مینه کې میراته شي. او زه چې دا بیستن و اسمان وینم، ربه نو سودا مې ستا له ذاته شي. زه چې دا بیستن و اسمان وینم، ربه نو سودا مې ستا له ذاته شي. او را به شي د زړه ور به مې وټکئ، سوک به مې خبر لکې راماته شي. زمونږ خو یو 2 ورځې پښتو وي رقیب جانه، زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي. او زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی، دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی، دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. متل دی چې ښار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي، او کابل به بیا ودان شي، نه دا دی له نه ورانېږي. او دغه څو شعرونه نیازک خانه چې خمار خماره لکه زما د کاره لکه، خمار خماره لکه زما د کاره لکه، په وجود روح کارېږي په زړه بیماره لکه، په رنګ بیهي غانټولې په قد چیناره لکه، په رنګ بیهي غانټولې په قد چیناره لکه. او په تا خو حد تمام دی، له تا خو جاره لکه، سترګې دې بیا سرې کړي وه د نوخاره لکه، سترګې دې بیا سرې کړي وه د نوخاره لکه. او د بر بونیره راغلم د شنګ لپاره لکه. او دلته څوک سترګې تورولې نشي عزیز لالا، دلته څوک سترګې تورولې نشي، دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی. او ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه، نو دا خو د الله کار دی. دلته څوک سترګې تورولې نشي، دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی. او ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه، نو دا خو د الله کار دی. او ما نه که اورې نو سندرې واوره، تعویز ماویز دې د ملا کار دی. اورې نو سندرې واوره، تعویز ماویز دې د ملا کار دی. او ته خو تکړه شه نفرتونه شیندا، زه مینه ویشم زما دا کار دی. ته خو تکړه شه نفرتونه شیندا، زه مینه ویشم زما دا کار دی. او د صاحب مانیروال په غوښتنه دغه زوړ نظم وایم چې په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، خو خپل اختیار لرمه، خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم. په ډیرانونو ګرځم او کاغذونه ټولوم، خو خپل اختیار لرمه، خان ته دې ووایه چې زه چاته لاس نه نیوم. سوال د الله نه کوم او تمه د ځانه کوم. زما انداز داسې دی، زما خبرې ټولې په خجې نجې کې وي، خو مطلب دا نه دی چې ته ګنې غټ سړی یې. زما نه غټ څوک نشته، ولې چې زه پښتون یم، خو عجزي ځکه کوم چې د الله خوښه ده. لاړ شاشنا ووایا، ښه برملا ووایا، اختیار ووایا، او خان ته بیا ووایا. منیر پاگل سړی دی، د چا پروا نه ساتي، توره د قاش کې کېده، دا پیتلي دور دی او جنګونه بل شان.
وینې ته د ظاهر لالا په فرمایش دغه زوړ غزل چې وینې ته اوبه وایه که ژوند کوي سپینې سپینې مه وایه که ژوند کوي او کوپر ته له سره کوپر مه وایه مړي ته اوده وایه که ژوند کوي دلته ژوند په لوی منافقت کېږي زخرو ته خواږه وایه که ژوند کوي او سپي ته زمری کارغه ته باز وایه سپکو ته درانه وایه که ژوند کوي یم منیر ځان بې نږدې مه وژنه او بدو ته مې ښه وایه ترانم کوي ټپایزې کوي او بیا بې بس کوي دغه آزاد نظم درته وایم چې د شپې د ژمي یخه شپه وه نری باران ورېدو ماله هم خوب نه راتلو موبایل وټنګېدو بس جوړاوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جي جناب صوب ویلې ما نه پېژنې ته منیر جان یې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي و چې وې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی او جانانه غم دی مسلمان دی ما د ملا د بانګ نه مخکې فصل دی رنگ دی وخلې وارخطایې څه د زړه خلې نو بادشاهې یا چې په نصیب کې بادشاهې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه یا په شړق باران دی خالی وران دی موسم حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلارې د نیم کلي دهقان دی لورې پڼې د غالګي پخپو کوي نه او پخپو کوي نه نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه بالت لک دیوان بابا للاړه چې پیر بابا لت لک دیوان بابا للاړه زه چې لږ حساب وکړو ته ښکلی که زه ښکلی زه تانه بدرنګ پسه او ته مانه پسه ښکلی دی چې به رومال ګل که ما ته به یې ویل څنګه دی ما به سترګې پټې کړې و به مې ویل ښه ښکلی